بیا هم خره غلاس دونکو د خبرونه په دې برخه کې موږ سره زموږ همکار سیده مینا اکبری تللې ده او دلته ولاړه ده چې زه د لیمو په اړه معلومات درکوم. نو د لیمو په اړه به هم ځینې کسان ډېر زیات مینهوال دي، معلومات به ترې واورو دا چې کومې ګټې لري، آیا زیانونه لري او که هم نه. ډېره مننه درنو لیدونکو. که څنګه چې زما همکارې ویلې، نن مې هم د لیمو د ګټو په اړه تاسو ته معلومات چمتو کړي دي. هیله ده چې تاسو د خپرونې تر پای زموږ ملتیا وکړئ. غواړم چې ووایم لیمو نه تنها دا چې یو ښکلی رنګ لري، همدارنګه د ښکلي رنګ تر څنګ ډېر ښکلی بوی هم لري او همدارنګه ډېر ښکلی خوند هم لري، ځکه چې لیمو ډېر زیات مینهوالان لري. همدارنګه که تاسو غواړئ چې خپل وزن کنټرول کړئ، د وزن په کنټرول کې هم لیمو ډېر زیات مهم رول لوبوي. نو د کومې وازدې ډېری کسان دي چې د خېټ د معدې له پاسه د خېټې د اطراف باندې وازدې ډېرې زیاتې وي، نو دوی د دې څخه ډېر زیات نالش کوي، ډېر زیات رنز وړي. نو تاسو کولای شئ چې د اضافي وازدو د اوبو کولو لپاره هم د لیمو څخه استفاده وکړئ او د لیمو د اوبو څخه. ډېرې کسان دي چې لیمو صرف اوبه وباسي او نور ایسته اچوي. کومې ګټې چې د لیمو په پوستکي کې دي، هغه د لیمو په اوبو کې هم شته، خو ډېر زیات کوم ویټامینونه چې دي هغه ټول د لیمو په پوستکي کې دي، لکه ویټامین سي، کلسیم، فولات، ویټامین بی یو، ویټامین بی دوه، ویټامین بی درې او همدارنګه ویټامین بی پنځه. همدارنګه آهن هم په فریمان ډول پکې دي، فاسفر او لیمو او مالټا په ګډه سره دا د ویټامین سي منبع هم ګڼل شوی ده. که تاسو غواړئ چې د کلکو هډوکو څخه برخمن اوسیږي او روغتیا مو سالمه اوسیږي، نو په خپلو ورځنیو خوړو کې کوم غوړ خواړه چې تاسو کاروئ خورئ، نو دغه تر څنګ د لیمو خوړل مه هیروئ. همدارنګه ډېری کسان دي چې ډېر زیات د سر د درد څخه مریم نالش لري چې وایي سر مې ډېر درد کوي او یا هم وایي ډېر زیات ستړی کېږم، کوم ورځنی چارو باندې چې کومې ستونزې چې دوی باندې راځي، کومه ذهني ستړیا چې دوی لري. که تاسو په یو ګیلاس اوبو کې یو دانه وړوکی لیمو د هغه اوبو باسي او پوستکی هم وخوري، نو تاسو به د ذهني ستړیا څخه د تل لپاره وژغورل شئ. دا که په متواتر ډول سره هره ورځ که دا کار وکړئ، نو ستاسو ذهن به تاسو به د یو ډېر ښه قوي یادښت سره مخامخ اوسیږي، ډېر ښه قوي حافظه به ولري او همدارنګه د ستړیا نه به د تل لپاره وژغورل شي. لیمو چې ده په ټوله کې د میکروبونو ضد خاصیت هم لري. کوم میکروبونه چې د لیمو په خوړلو سره له منځه ځي، هغه په نورو څه سره نشي تللی، له منځه لاړ شي. او همدارنګه که غواړئ چې خوله مو د خولې کومې اورې چې دي هغه شفافه واوسیږي او غاښونه مو سپین واوسیږي، د غاښونو په سپینوالي کې ډېری کسان چې غاښونه یې زیړ وي، که هر څومره په برسي دندان باندې پرې مینځي هم بیا هم د غاښونو هغه کوم زیړوالی چې ده هغه له منځه نه ځي. نو تاسو کولای شئ چې د لیمو پوستکی ښه سی ویژوئ، نو د په غاښونو کې چې مو کوم بکتریاګانې، کوم میکروبونه چې دي هغه به د تل لپاره له منځه لاړ شي او تاسو به ښکلي او ښایسته سپین غاښونه ولري. همدارنګه د هډوکو د درد لپاره هم، که څنګه چې مخکې ویلې، لیمو د ویټامین سي منبع هم ګڼل شوی. نو تاسو که هډوکي مو درد کوي، ځان مو درد کوي، نو د لیمو خوړل مه هیروئ. همدارنګه که غواړئ چې ډېری کسان دي چې خوب نه ورځي، د خوب د اختلالاتو سره مخامخ وي، نو تاسو کولای شئ چې په یو ګیلاس شیرګرم جوش اوبو کې د لیمو اوبه اضافه کړئ او همدارنګه یوه قاشوغه عسل هم پکې واچوئ، نو دا به ستاسو د آرامه خوب لامل هم شي. او همدارنګه ډېری کسان دي، ځکه چې د ژمي په راتګ سره ټوخی، زکام، د ستوني درد دا ډېر زیات وي، او لیمو هم د میکروب ضد خاصیت لري. دا د همدې لامل کېږي چې ستاسو د ستوني کوم میکروبونه چې دي هغه له منځه لاړ شي او تاسو د ستوني درد سره هم د خدای پامانۍ وکړئ. او کوم کسان چې دي د پوزې تکلیف چې لري، مریم چې پوزې اوبه په ژمي کې د زکام کوم کسان چې د زکام سره مخامخ کیږي، نو د ستونزو سره هم ډېر زیات مخامخ کیږي. دا یو بیکاره ناروغي ده چې د ژمي په راتګ سره ډېره زیاتیږي. تاسو هم کولای شئ چې یو ګیلاس یو قاشوغه عسل په جوش اوبو کې او د دوه او درې قاشوقې د لیمو اوبه پکې واچوئ او هغه هر څه چې مخکې لیدي چې له خوبه راپاسیږي خوله ومینځئ، دا وڅکئ، نو ستاسو د ټوخي او د زکام د له منځه وړلو لپاره ډېر یو ښه درمل دي. او همدارنګه ډېری کسان دي چې د سږي د ناروغۍ سره هم مخامخ دي، تاسو کولای شئ چې خپل د سږي ناروغي د لیمو په خوړلو سره هم کم کړئ. کوم کسان چې د شکر ناروغي لري، د دیابت سره مخامخ دي، هغوی د کوم لیمو چې دوی خوري، ډېری کسان په دې اند باندې دي مریم وایي چې دا نقص لري. نقص نه لري، بلکې لیمو د شکر د مخنیوي لپاره، همدارنګه د شکر د ناروغۍ کچه هم ټیټوي. مینه، یو څه غواړم سره یادونه وکړم چې
لیمو سره سره د سترس ټول کورنۍ چې دا یا که په مسله ورته د ویټامین سی کورنۍ ډیر زیاتې ګټې لري یو له هغه جملو څخه لیمو دی تا د غاخونو د سپینوالي په اړه ویلې تر څنګ ما یو بل څه هم اورېدلې دي او عملا لیدلې مې هم دی هغه کسان چې سرې پخې کوي که نه یو ډول سپین څه په سر کې لري هغې چې څومره هغه مینځي له منځه نه ځي هغوی کولی شي چې کله په شیمپو سره سر پرې مینځي د هغې څخه وروسته دوه درې الا څلور څاڅکي لیمو چې ده په خپل ورغوي کې اضافه کړي او هغه سر پرې وموښي دا هم د ویښتو د ځلا سبب ګرځېږي او هغه پخه چې موږ ورته په خوینه پیګم چې نور وته تاسو ته وای خو ډول سپین څه دی په سر ویختو کې پیدا کیږي هغه پسانې لمنځ نه ځي لوی می بهترین لار ده کسان یا لیدون کې چې موږ اوس ګوري لدې څخه نلی کول شي دې څخه ګټه واخلي او هغه پخه چې د لمنځ لار شي سر به پر دې همدرنګ مریم ډيري امیدوارې خزه چې دی د زړه د بدوال سره ډیر زیات مخ مخ کیږي نو که غواړي چې د زړه بدوالې ملمن زلار شي تاسو کول شي چې د لیمو څخه ګټه واخلي کلیمو نشي کول چې وي خوري نو د لیمو د غوري څخه استفاده وکړي په خپل ورځني خوړو کې د لیمو غوره خوري لیمو خوري تر څو چې د زړه د بدوالې څخه هم د تل لپاره په امان کې پاتې شي نو مینی وخت هم خلاص دی که تا معلومات پاتې هم خیر نو بس که نو لیدونکو دا وه د نن ورځې خپرونه تر بیا بلې ورځې که چېرته د الله تعالی رضا وه او موږ ژوندي وو ستاسې په درنه چوپړ کې حاضرېږو په پاک الله مو سپارو ښه وخت لرئ د الله په امان